يقول إنه بيسرقين. إلي كان بيساعدي وامر هذا دار من على قربانه صار فيدي. زش يا باروكي كذا. داجي. وليزوية. قولوا هلكو قربانين لسار ورا وستل ما شمان ورسر لو بكي وما نفريد شكلمو واخلو نبيا وارتزم سوك نفريد بچي سبالغ وقتر دي تولي خپکيگي زبب خپل بچي سبالغ وخي خرمخا او انشالله بل اختر لبا مونگم قربانين لسار وي اخلو رشا وي داجي آو بچي رشتيا ويم زت اوس کور تلالشا او زدار لمخا الله أكبر الله أكبر داجي نن خو بغوها رازي كنا من بغوها رو آواو بچي وخه به ضرور راځي ځکه چې په گاون کې ډاکټر صاحب هم قرباني وکړه او هډ ماستر صاحب هم وکړه بس لیک صبر وکړه بچي وخه به ضرور راځي سید بابا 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 ولی زویا دا بچی شوی بابا چم غهرانړه تاسو په خپل ورشه چرته ایر شوی تینې یو سعید زویا زه ورزم پته یې لګوم السلام علیکم سیبا وعلیکم السلام اختر مبارک شه ٹھیک تر ٹھیک تا وای سوی سیبا کو دا اختر غوخم هي سکڑی وی نو کولی غوخم میلو شونو پاسا مړه خوار پړه کرتی شی غوخه یو چې دا کوم سپیر راز مو چې دی خلکو تاسو په دې کلی کې پرې خو دے دا وسم سم کار شو روک ورونه خلکو تڑا بوي لیست غوخم ها زرو کې شادا بس لیک صبر وکړه بچی غوخه به ضرور راځي السلام علیکم ماستر صاحب وعلیکم السلام ماستر صاحب کوغه قربانی به سی کړی وی نو مال بم لګه غوخه را کړی وا یو خستاسو مونته غریب گاونډیان نن تاسو صبر وکړه پرولم دلا نا والا اوزا طبیعت میں خراب دے نن بم دالو خرو وہ نشم خوڑے السلام علیکم کاکا اختر دی مبارک شاہ خیر مبارک بچی خیر مبارک کاکا لا غوخ میله روړی دا بچی دا دومره ډیر غوخه او کاکا موږ قربانی وکړه غوخه ډیر وا نو ما وی ډمبی بدی گاون کې ورکم الله دی عزت وکړه بچی الله دی عزت وکړه
پاسا مڑا خوار پڑا کرتی شی غواخا یو چی دا کم سپیر رز بچنی خلقو تا سو پدی کلی چی پری خو دے دا اسم سمکار شورو که ورون خلقو تا باوے لیشتا غواخا مخا ضرور کشا دا السلام علیکم کاکا سنگئی وعلیکم السلام زویا کاکا خبر خونی دسنا بچی کاکا دا دوی مروز دا چی بجلی نشتا او دا ماستر سیبو او دا ملک سیب تو لغو هست خاشوی دا او پا دیرانونی غردولا پاسا مرخوار پڑک رتی شیخ واخا یا خستاس همون تا غریب گواندیان همون تنفو تا برو کا روڑم دا جا مرګرو د قربانې د غوښې رومبې حقدار غریب خلک دي لږ غور وکړئ او که زمونږ دا ویډیو خوښه وي نو دا درسره خامخا شیر کړئ